دموغه په پا پادان کې په پا هر قسمت کې خمه کروبونه هم ګلرو او مزر مکروبونه هم ګلرو په دغه حالات کې اغه مکروبونه اغه مزر اغه زمونږ دښمنان چې دی اغه نه وای په مړ کې دوه کې چې بیا د دوا پر دی اغه بیا اثر نه پورته کې او یا فیصد خزه او انجن چې وای لوي چې خپل نظافت نساتي د جومو په دوران کې نو د کې د بیا ولادي چانس شته محترم لیدین کو هر کله په خیرغلی خبروونی څه او د خبرونو په دغه خبره کې دروختیه خزینه برخه لروچی د برخ نسایی ولادي متخصصه ډاکټر صاحب د جمله سما شفاجور سره په خبرونه کې عملمد او موضوع هم درڅ انتخاب کړی دا اولی مرمن یا خزینه میکروبیکی گی دلیل څه ده او د دې ترڅنګ سبب د دې ګرځي چې یو مور حتی بیا ولاده شي نو دغه دلایل او خطرونه باندې په خبرونه کې باسلو ډاکټر صاحب ستړي مو شپه خیرغلی ما خام پروانه ته وخت په خیر سلام ورحمت الله مخام متخیر مننه سلاماتوس کورودان ډیر مدنه چې تل خبرونی سره زی او د لیدونکو هغه پښتنه چې په ذهن کې وي تلې جوابوي کورودان اره زرو هرڅه به سنگ موشه موضوع ادونه کړل لیدونکو ته په پایل کې کومو لیدونکو ته وایس ولې یو مرمن یا خزینه میکروبیکيږي وجودي ترڅو چې د مثلا نورو مشكلات سره مخ کې دلیل یې څه دی ا مهربانه میکروبونه هميشه مونږه ټول داري ګو چې میکروب دونه سي میکروبونه ازان ور ساته او دوايي وخره چې میکروبونه د خشي خو میکروبونه هميشه وخت مضر نوي د مونږ په بدن کې په هر قسمت کې خمه میکروبونه هم مونږ لرو او مضر میکروبونه هم مونږ لرو خمه میکروبونه زمونږه د بدن دفاع لپاره دي او مضر میکروبونه یا زمونږه د خمنان چي هغه مونږ ته مرز پیدا کوي نو د بدن هغه میکروبونه چې د مرز د سبب کیږي هغه په مختلفو زایونه کې په بدن کې ژوند کوي خو په خزه کې بیا مخصوصن د هاوسلې میکروبونه یا په بدن کې د تناسلي ساحه کې چې وي د د کټه د بدن پورته زی د بچدانې کې ورناوزي د بچدانې پيپونس ارطحاب سبب کیږي د بچدانې د التهاب سبب کیږي په بل اخره کې د لشی چې عادت بناڅ کې چې دغه میکروبونه او د ډیرو مختلفو پیشرفته امراضو سبب وګرځي خو څنګه یو خزه او پویږي چې میکروبي دا کنه د دله لپاره چې زیاتره وخت خزه ام ا نارمل افرازات چې د خزن به وي اغه خیال کوئ چې مکروب دي خو که خزه مکروبي شي به افرازات به ډېر لري د لمنه د خوانه به با به وي ورنه خودی که بوی بد وي رنگ به خراب وي او مقدار به زیات وي او سره به درد او خارش هم ولري <تصفح> او کداشي چې درد ولري خپل پسبوخ سکي يا پټول نسکه کداشي درد ولري کداشي چې بے نظم خونريزي ولري او هم کداشي چې تب ورسره پیدا شي خوب يا پروستو وختو کې لګسنګ چې تاسو هم وایل دا کداشي چې بی ولادي راมายستکی کداشي چې د پيپو د دا نالې چې د خسي دي دا باندې کې د خارج رحمی حمل سبب شي خورو سره به ډېر کسې جوړوي خو یو غلط فهمي خوسته وایم د خويندې جناکي وی کوله شووي یو مقدار معایب د دوی نه به یګي په پاسلې عادت محور یا جاموت څخه دوی لومبي او داسکي نو دو دوی د بدن نه یو رقم مای راضی چې اواس پین رنگوي لکه داګي سپینونه متاسفانه باید ووایم چې مثالونه زیاتره د خوراکي مواد سره ورکهول کیږي زه مازرات غواړم د اګي سپینون د نری شفافه او ب هغه راضی د خزنه د انجلينا فسلی جونونه پاسه دا او داسنه هغه نورمال خبره ده تقریبا په 300 ساعتو کې 15:30 د ماي راځي د بدن نه چې دا کاملا نورمال ده زين زين ښځې وایي چې ملا... ملای سستا ده و یا وایي چې دا چرګ رونابېږي دغه خبره ټوله غلطه ده حالدا چې دغه نورمال او به ډیر خېمدي چې د دې نمائندګي کې چې په خزه کې تخمه په خشوي ده دا, دا اوب کراش ډیر خېدي خو بیا روسته روسته چې جامو ته نږدې کیږي د دې رنگ سپینشي یا کریمي شاکلشي او یا لګزره ټینګي کې دا نورماله خبره ده او څنګه وي تشخيص کوي دا خځه چې دا علامه ځان کې ګوري نو اټمن ډاکټر ته مراجعه وکي که زړه ډاکټر ته مراجعه وکي په دوه درې ورځ کې او د وای وخل ډیره به خبري خو بیا هم وایم چې د مونږ خويند میند چې دی دواګان په پوره توګه نه خوري لکه زه را چې مشکل جوړ شي بیا دا دا وای شي دا دوامه په مېده به دا ولګي دا زړه مې خو ګرځایم راته پیدا کوي زین نه خرم ځن نه خشم نور نه نو خرم په درې اړیکاتو کې هغه مکروبن هغه مزر هغه زمونږ دښمنان چې دی هغه نه وای په مړ کې دوه کې چې بیا د دوا پرې دی هغه بیا اثر نه پورته کې بلې برته ژوندۍ شي برته قوی شي بل واره چې بیا د دومره دوا ورکول کېږي بیا د دوا زور پیوان نه راسیږي مینور بیا ډاکټر مجبور دي چې نور نور قوی دواګان ورکړي ترڅو دا میکروبونه له ځانه وښيي نو خاص مې دا چې کله دغه څه اراض په ځان کې ویني دغه څه مشکلات ځان ویني چې مخکې مې یا دوا نه وکړه نو ضرورت د دا ډاکټر ته لاړ شي ترڅو تشخيص شي او تداوي شي او په وخت سره پوره دواګان خپل وکړي ا ډېر ښه ډاکټر سیوی راضی ده چې څنګه موږ تاسې د شیادو نه وکړ د دې موضوع ام دغم ميكروبیکېدل یعنی سبب د دې ګرځي چې یو مرمن یا یو خزینه بیا اولاد شي اولاد راوړلې او نشي کېږي نو په کم دلیل ولې bale bale ام یو امار یا یا ارقام یو صفر را ټول کړیو او په دې کې وای لایو چې اغه خزه چې خپل نضافت سم نه ساتي د جامو په دوران کې طهارت نه خلی نو د خپل وینا افرازات خوله یو ډیره مسايده زمينه ده چې ميكروبونه واده وکي ميكروبونه واده کوي او خزه طهارت هم نه خلی خپل نضافت سم نه ساتي نو دا ميكروبونه د نن پورته شي بچدانې ته بلخره نفیرونه ته یا نلو ته یا پيپو ته بلخره ټول نهسته او کدا شي چې د بی اولادې سبب شي تقریبا 80% او, او انجن چې وایي چې خپل نظافت نه ساتي د جوم په دوران کې طهارت نه ساتي خپل نظافت نه ساتي نو دغه کې د بی اولادې چانس شته د پيپو د بندېدو چانس شته د حمل خارج رحمی چانس شته هغه خطر کې د شي چې امده التهاب پیشرفته شي د ابسيګان او سبب وشي او کله کله هم کېدای شي چې په ټول ناس کې ميكروب خپاره شي چې ډیر ام واخیم حالت ته خزور اسې ډاکټر سبب مرمن وبایت کوم نو کار ډیر په نظر کې ولري ست ډیر توجه کیاسې پوشه زه په دغه مشکل سره مخ یم یا مثلا اختیم په زین خويندوی په اته سپا مسلې یم زین وی چې په ډاکټر خانګي کې اپکور کې هم به چیر کومیک روب ډیر لري یا مثلا د ډیر لري نو زه د وادنه به دغه مشکل سره ډیر مخکیږي نو داسې پوشه چې دغه مشکل لرم څنګه به توجه کړی بله ا ميكروب ميكروبیکرال په واده کړي نو واده کړي پورې اڑن لري د کور جلایکان هم ميكروب نیولایشي یا د لان د تناسلي طریق ميكروب ورته پورته پو کیږي کی خو کله کله د بدن په نورو قسمتونو کې هم کېدای شي چې ميكروب وي وی د وینې لطريقه ميكروب انتقال وکي او رحم په باندي اختشیا یا یا رحم یا اون رحم یا پیپونه مقصد امدغه تناسلي اعضاء هغه کی میکروبیکی نو د دې د توسول څنګه پوشي دا خزه چې د مشکل لري کچیرته افرازات لري کچیرته سپوخه کې در لري کچیرته تبایوي کچیرته به ناز عادت محور لري دغه پوشي چې یا یو خبره خدا ډاکټر ته مراجعه کوي او څنګه ځان وقایتي خپل امدغه اراضه چې ولې دي زر او بل خو ډاکټر ته لړشي او خپل مقاومت پورته وساتي میوې ترکاری زیاته وخوري او خپل بدن پاک وساتي د جامو په دوران کې هغه افصل صحی فردي چې دا هغه ډیر په پا پام کې ونیسي او پاک پاک ټکو راوستفاده وکي دا, دا خبرې دي د ډاکټر صاحب کور ودان راځو د تشریح او سپښتنه به هم کوم ډاکټر صاحب مثلا یو مېرمن چې په دغستون زیات کیږي دا ټول باید ټیکوباید په نظر کې ولري د دې ترڅنګ ډاکټر صاحب خو نو وخت کم دی وی پښتنه په اوسپری د لدون کده چې وخت کم دی نو ولن ځواب کړو ډاکټر صاحب راکي نو مېرمن باید کم شان په نظر کې ولري چې نور خطرونه نه سیده چې ترسو دی سر مخ نشي ان د دې لپاره چې دوی د خطراتو څخه په امان کې پاتشي با پا دیر نو هغه دواګان دوزونه باید په تکمیل باید او خپل مخاومتینه جګوساتی او خپل حفظلسها مخصوصان د جامو په دوران کې باید پاک سترا وځي ډیر ښه ډیر منن ډاډر صاحب کور ودان چې خبرونه ترغلي قدرمن هوادوال نو په پرپوري موضوع مو درته انتخاب کړو هیلمندم چې هغه خوند زموږ پختنې را لګلې دغه پختنې هم هر څه وی وی نو پرتون کې خبرونه کې موږ هم همداسې موضوعګان انتخاب وسه پختنې جواب شي نو ستاسو ملته هم ډیر ډیر مننه نن کوم او د خبرون ترپای پورې موږ سره patches موږ ملته وکړي نو ربرخه هم درته لروس حملنده دمه بیر طرف